تاسو ټول به دا سوچ کوئ چې یاره دا لږ سه بې واره ده ویډیو کې صرف د دې مقصد دپاره یې کومه چې تاسو خپل پتاسو کې چا پوښتنه کړې وه چې د استرالیا هیلت سیستم یعنې د مریض او د ډاکټر د یو بل سره تعلق څنګه دی دلته دوایانې ولې کار کوي نو سایر خبره ده دلته ډاکټران چې دي یا د افغانستان دي پاکستان سریلنکا انډیا د دې تعداد پکې سیوا ده سپ د دې ځینې دي بیا دغه ډاکټران چې کله دلته راشي نو دلته هغه سیستم قانون داسې رغ دی چې مریض له خو یو ټایم ډېر ورکوي یو نیچرل طریقه باندې د دې علاج کېږي انټي بایوټیک داسې ځونه نه دخ کېږي نو څه وخت مخکې ما هم د کولیسټرولو ټیسټ کړی او زما 15.2 ملي مول راغلی و ډاکټر پواد راته وویل چې دا صحیح دي بس همدغه شانتې مینټین وساته خو زموږ یو بل ملګری د هغه راغلی و 6.4 نو هغه ته ډاکټر پواد دا غر لیکلی و چې ته به په هفته کې 2 دې غټ ته خېږي اوس هغه کس خو راځي نو هلکه د ویډیو د وساتت نه سره وی چې راځه نو هغه وایي چې دې غر ته به په هفته کې 2 ځي خپل کولیسټرول به په دې غر باندې کمی دومره په نیچرل طریقه باندې ګولۍ یا څه نه ورکوي کله چې دا بیا د دې نه لږ سیوا شي وو ته ورسي بیا ورته په ارجنټ بیسس کې ګولۍ یا نورې کومې دوایانې چې د کولیسټرول د کمولو لپاره هغه یې دخ کېږي او دا چې لږ بیا زیات شي بیا به د اپریشن کوي زړه به د نه کټ کوي را کټ کوي نور ځای چې ځو د غره ته خېږي دلته دوه لارې دي په دې لاره ته هم خاطی شي هم کوزیدی شي دا لاره د پولیس فیرات کار کوي چې یو پیر روان شوې بیا به پرې واپس نه راځي دې ته وایي ون بی نو کم کسان چې په دې ځي دا ډېره سخته لاره ده په دې به واپس بیا نه راکوزیږي لاره ډېره تنګه ده مخې ته یې د دخی دا چې ده په دې هم خاطی شي هم راکوزیدی شي نو ځئ چې ځو دلته د سکول واړه راغلي دي هغو په شریکه باندې لګیا دي بره خېږي زموږ نه مخکې روان شول او ښې چغې وهي نو که تاسو ته مخې ته چغې راځي د دې مطلب به دی چې موږ پسې ټیټ روان یو او سا یو برقراره دی که د دې اوازونه چپ شول نو دې مطلب به دی چې موږ ته شاته پاتې شو یو دلته یو کس لیکلی دی D+S SWAT ANP نو دې مطلب دا دی چې سواتیان دلته راځي د خپل صحت خیال ساتي اوس دا نه ځای مو نه ده عباس دی ولی عباس په ایر راځي او زه په اف راځمه نو ډي او اس هر څوک چې دی ستاسو پیغام موږ ته راورسېدو خو د دې ونو بوټو خیال کوئ دا نومونه په زړونه کې ولیکئ مننه کتاسو ته یاد وي څه وخت ورځې مخکې عمران خان هم په پښتونخوا کې بلکې په ټول پاکستان کې ونې بوټي نالول او دې ته هغه د جاپانیز هغه طریقې کار میوه کې نوم ورکړو چې موږ به د یو بوټي په خوا کې بل بوټی نالو په دې طریقې کار کې داسې کیږي چې یو بوټی د بل په خوا کې چې کله نال شي دی د یو بل سره ایره شروع کی دی ګوري چې د بل بوټي زمانه زیاتې اوبو یا خوراک یا نور راښکودو او دې زمانه زیات غټ شو نو داسې د یو بل سره مقابله یا ایره شروع کی او دی د یو بل نه زیاته ترقی کوي د استرالیا زیاتره جنگلات یا ځنګلات چې کوم دي هغه هم په دې طریقه باندې رخکړه شوې دي چې ټول بوټي د یو بل سره په مقابله کې دي یعنی په ایرس کې دي او داسې ځنګلات زرزر رخیږي او ماحول ته ډېر زیات اکسیجن ورکوي دلته چې تاسو یو پیر بره وخېږئ او راکوشئ نو دا تقریبا 600 کیلری ستاسو سیزئ دا که تاسو په داسې ځمکه باندې ځئ نو 600 کیلری سیزل ډېر ګران کار دی ایون که جیم ته لاړ شئ منډې ووهئ اوس چې څوک اکسرسایز کوي هغو ته به پته وي موږ به پکې سوه ما سره چې کله طاهر و طاهر د ولیبال لوبغاړی دی نو هغه سټیمنه نوره هم ښه ده نو موږ به پکې 2 راتلو نو 2 چې به راغلو بیا به موږ دا راوند هم لږ اوږد کړو 450 کیلریز په 2 کې سیزل والله د لا د باده به وخت کې نو د ډاکټر صاحب خبره صحیح ده چې تاسو په دې باندې په هفته کې 2 خېږئ
ستاسو دنه ټول چربیانه کولیسترول شدی ابا ولې کیږي نو راځي چې لګ نور بر وخیږو مونږ به څه تراو خبر بیا ورسته کوم د استرالیا په خلکو کې دا کار دی که د دوو کالو دی او که د څلوېښتو او که د اویا او که د پنځه اویا د هر سړي سره به د څکلو د اوبو بوتل په لاس کې وي نو تاسو هم اوبه سپاس کوئ او هر ټایم اسکئ عباس سره بوتل دی خو عباس ډېر مخکې روان دی ولې غریب زما په شان وزن نشته په هوا روان دی دا غټه ونه چې ده په دې سیلۍ کې چېرته راتاو شوې ده سپه یو سړی ته وهلی بل سړی ته وهلی دی او په منځ کې لاره پرېښودې ده چې خلک به راځي موږ له هم دومره ونې نالول غواړي چې داسې غټه ونه بیا پراته وي او زموږ ورته ضرورت نه وي موږ تینه پر نیچر رغو او نه د سیزلو په کار راشي نو پښتنو موږ ډېر شاته روان یو دومره ونې نالیکئ چې داسې دا ځنګل ډک دی چې ونه ارثاویږي بس ټک ټوکۍ لارې کوڅې ته وزګارۍ او په ځای پرتئ او بیا هلته ختمه شي لکه د سری کار ورکوي او نور ونې بوټي چې دي هغه پې بیا ځان رالوړي په دې ویلا کې به تاسو لیدلی وي چې د لاچی ونې دلته ډېرې زیاتې دي د هغې وجه دا ده چې د استرالیا زیاتره آبادي د سمندر په غاړه ده او د سمندر په غاړه باندې اوبه یا جبې ډېرې زیاتې وي لاچی داسې کوي چې د اوبه د ځمکې نه خپل ځان ته راکاږي او دغه ځمکه وچه پاتې کوي د هغې نه علاوه لاچی واحد یوه داسې ونه ده چې هغه د ټولو نه زیات اکسیجن ورکوي د دې سره سره دا اوبه چې دي د ځمکې نه راکاږي دا ایواپوریټ کوي مطلب دا واپس هوا ته لیږي او د هغې د وجې بارانونه ډېر کیږي نو که تاسو دلته د لاچی ونه وینئ د هغې مقصد هم دا دی تاسو ټول به دا سوچ کوئ چې یاره دا لږ سا بېواره ده ویډیو کوي صرف د دې مقصد دپاره یې کومه چې تاسو خپل سا بېواره کوئ او خپل ځان وژغورئ وژغورئ نه وزورئ بله خبره منګ عباس هم لګیا دی ریکارډینګ کوي زه هم کومه تاسو په دې ټوله لاره باندې وګورئ چې څومره ګندګي پرته ده څومره پلاستیکونه پرته دي هر سړي سره بوتل په لاس کې دی خو تاسو به یو ځای هم نوټ نه کوئ او چې دغه دلته ګندګي پرته وي الله دې ما مړ کړي که زه په دروغه باندې یو څیز وینم او هغه په دې ویډیو کې رانولم دا کوم چې نوی عادت یا ډېر غټ وي دا خیرانه سټاپ دی د هغو دپاره هغو دلته لکه د موکې اوس هم 200 میټره مخې ته پاتې دي خو د دې نه بعد دا پوړۍ شي دي بالکل لکه چت ته چې خېجې پارتم پای ډېرې زیاتې ګرانې شي نو ما خو پکې لږ سابه برابر کړو او زه شو خبره ونی ته استنه نه لکړی لکه چت چې وي وس موږ خلک خو ونی ځکه نه لالي وي ساډوبي راغی دلته هم ډېره غټه ساډوبي ده خو خلک یې په اهمیت باندې پوه دي چې روره دا خلکو له صحت ورکوي اکسیجن ورکوي بیا دا ونه خو به یې اټلیست وهلې ونو چې کومه ونه بالکل خرابه نه شي او هغه نور ونو ته نقصان نه رسوي نو هغې دپاره تر دومره حفاظت کیږي نو تاسو هم نه دی خپل ماحول حفاظت وکړئ که نه به کوم ځای دلته ډېر بوډاګان یا ډېر عمر واله خلک چې دي هغه را روان دي خو اوس موږ په خپله شرمېږو د چانه تپوس نه شو کولی چې په ویډیو کې راولو دلته د 14 کالو او د 9 میاشتو چې ماشوم شي هغه کار شروع کړي په 15-16 کې ریټایر شي دلته چې خلک ریټایر شي نو بیا پرایویټ لکه پولیس چې ریټایر شي بیا سکیورټی کې زما سره دوه ریټایر پولیسانو سکیورټی کړي ده مخکې خو څوک هم په کور نه کښېني اوس دا چې دي اویا پنځه اویا په دې غر باندې را روان دي راخیږي ځکه خو د دې خلکو یو ته ماحول څه پاتې او یو
اکسرسایز ورزشونه کوي، نو تاسو هم په خپل ژوند کې اکسرسایز یعنی ورزش واک ګرځیدل چې دا شامل کوي. بل خبره زمونږ میندې چې په کورونو کې دي، تاسو په دې خبره غیرت مه کوئ چې ما زوی له واده وکړو. اوس ته چې زوی له واده کې ستا عمر څه دی، سولبېښت کاله به یا دوه سولېح کاله به، بیا دغې ابۍ ته چې دی ځان خو یو ابۍ کې په سولبېښت کاله کې څوک ابۍ کېږي نه، نو دا بیا څه شي له لاس نه وړي. وینګور مې راوده کړي دی او ټکی کار نه کوي. نو زما دا پیغام چې دی دا خواښې ته هم دی، انګور ته هم دی. په بیلنس یو خو بیلنس ډایټ وي، په خوراک په طریقه کول، یو کارونه چې دی غم په طریقه کوئ، لږ ډیر ځان ستړی کوئ. دا مونږ په بر راوختو سړي کولمې په ښکته راغورځېږي. نو په دنیا کې یو څیز هم بغیر محنته نشته. زمونږ دا ملا نسې غول خوري، دا مانځنه بعد چې دوا کوي خدای پاکه مونږ له د غیبو نه مال راکي او مونږ له وجبې څه شفا راکي، دا نشته. خدای پاک تاسو ته حکم کړی چې محنت وکړئ، نو په هر څیز پسې به محنت کوئ. دا نور قلار شي په ناسته کونه باجوړ مه پکوئ. دا متل دی باجوړیانو تاسو ډېر ښه خلک یې. او نو محنت وکړئ په خپل صحت هم، په کار روزګار هم. ځئ چې ځو په ښکته ځو. د نن نه څلور کاله مخکې چې به دلته راورسېدې اوبه به نه میلاوېدې. نو دلته پاس یو کور دی، هغو به بمبې خواته یو سی جګ غونډه کې اخودې. خو د مزې خبره دا وي تاسو ته د اوبه خو وې خولې نومره نه دي، هغه به په زنځیر پورې تړله. نو دا زمونږ کلتوري نښې چې دي هغه دلته وي څلور کاله مخکې، اوس یې ختمې کړې. لږ چې سامې په ورشي بیا ته یو بله کیسه کوم. تاسو ټولو به میډیکل انفارمیشن کوم پیج چې کوم استاذ محترم ارشاد صاحب چلی، هغه مانه دا پوښتنه کړې وه په لایف ویډیو کې چې ډیپریشن څه ته وایي. اوس زه خو دومره پوهه نه لرم، خو چې زمونږ د خلکو دغه شان اکټیویټیز نه وي، کور ناسي ویډیو ګیمونه کوي، په یو بل پسې خبرې اترې کوي او اکټیویټیز نه لري، سکول سبق نه وي یا نور سر روزګاری نه وي، هغه خامخا د ډیپریشن ښکار کیږي. زما عمره مینټل ایشوز بچاته نه وي، زه هم نیم پاگل یم. خو ځان مې په دې اکسرسایز او په دې ویډیوګانو په دې مصروفه ساتلی دی، که نه نن سبا سټرس انزایټي ډپریشن د هر چاته دی. خو څه خلک بس ناسي اوور تینکینګ کوي، څه خلک دی چې د هغې اوور تینکینګ نه راوځي او اکټیویټیز به سره وکړي. نو لږه ګزاره وشي، په ښکته ځو. هغه محنت چې وشو، اوس سړی دلته داسې خوشحاله چې نه انزایټي نه ډپریشن هیڅ نه، خوشحالي یعنی لکه د اختر سحر. یوه منډه په ښکته هم د دیز نه مونږ ویلاک شروع کړه او مونږ دیز ته راورسېدو. د عباس په لاس کې هغه بوتل چې کوم دی اوس شته، ښه غزارې نه کوده به بین ته غزارې. دا هم د هغه ځې پوښتنه دی، خو دلته چې راشي هوا پې ولګي خو یې بدل شي. بل که تاسو په سعودي کې او په دوبۍ کې، د هغه ځې خلک عطر ډېر لګوي، ډېر ښکلې خوشبویانې راځي. نو زمونږ نه مخکې هم استغفر الله، که ته د خپل نظر ډېر کنټرول کړې، خو نه دغه اتر دغه خوشبویانې چې دي هغه به دې خپل طرف ته ځان څوی ته اټریک کوي راکاږي به خیر. تاسو هم دغه شان خوشبویانې وساتئ، د خپل ځان خیال وساتئ، د خپل ډول او سینګار خیال وساتئ او د خپل وجود خیال وساتئ. ډاکتران د خپلو پیشوګانو د سپو د هر شي خیال وساتئ. هلکه دا دې په کوډ وړ کې چاته مسیج ورکو. خو خیر هر چېرته چې خوشحاله اوسئ، کدا ویلاګ خوښ شوی بی، نو بیا دا تاسو ته ضروری ده چې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. په بل ویلاګ کې بل چرته میلاوی کو. د لوی الله په امان.